السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ملګرو د غنی خان یو شعر د سره شریکوم په کوم کې چې غنی خان وای نر غنی او خر غنی دواړه برابر غنی دا یو لنډ غونته کې شعر دی غنی خان په دې شعر کې خپل ځان ته مخاطب دی او وای چې ای غنی زمونږ په معاشره کې چې کم سړی ته مونږ نر وایو او کم سړی چې ځان نر غنی دغه انسان او خر غنی ای غنی خان په ځناورو کې د لاندې طبقې چې کم حیوان دی خر چې ورته وایي نو دغه خر دواړه برابر غنی دا دواړه د انجام په اعتبار سره یو شی دی په دې دواړو کې فرق نشته دی ولې ځکه چې په انساني معاشره کې چې مونږ چاته نر وایو خصوصا پښتنه معاشره چې ده په دې کې چې مونږ چاته نر وایو نو په څه ورته نر وایو د څه چل کړی دی د کوم دشمن له ماتې ورکړې ده صرف او صرف خپل ورور یې وژلی دی د ده نه صرف او صرف خپل تربور په عذاب کې دی دا د نرتوب دی غنی خان په یو شعر کې وایي که نه چې دا ملا عجب هنر دی پښتنو ته وایي ای پښتنو دا ملا عجب هنر دی چې خپل ورور وژني انر دی دا ستاسو کم هنر دی چې په تاسو کې کم سړی را ولګي او خپل ورور مړ کړي وایي دا نر سړی دی ولې خپل ورور مړ کو او نر د انجام په اعتبار سره څنګه یي زما عزتمندو د انجام په اعتبار سره د نر ژوند په ټولو کې کم وي د نر سکون د ژوند سکون چې دی دا بالکل نه وي او په نر سړي باندې چې څومره لوږې تندې تیریږي دومره په بېغیرته باندې نه تیریږي یو ته مونږ وایو د اوس یا بېغیرته بل ته وایو نر نو که تاسو وګورئ د ټول نه زیات وهل چې دي هغه نر سړی خوري ځان ته چې نر وایي او چې کم کمزور انسان دی او خلق ورته د اوس وایي هغه په ژوند کې یو څپېړه هم نه یې خوړلي او نر سړی چې دی نو دی به په خپل طبعي مرګ باندې نه مري د ټولو نه لنډ عمر د ده وي او مري د بل په ګولۍ باندې تاسو وګورئ زمونږ چې واړو په هغې وخت کې یو بدماش و خلکو به ورته ډېر نر سړی وی خلکو به وي دا ډېر نر سړی دی په سوونو مرګونه کړي وو د هغه نوم و سید نواب او په ټوله پښتونخوا کې د هغه یو نوم و اوس هم یادېږي هر سړی پېژني خو زما په خیال لا څلوېښتو کال ته به د هغه عمر نه و رسېدلی او مړ شو چا مړ کو ځان یې پخپله مړ کو یعنی ځان یې وژلی نه دی هغه به نور خلک وژل نو بس دی هم چا مړ کو کچرې د نرتوب نه کولی د لکه مونږ چې ورته د اوستوب وایو که نه د اوستوب اختیار کړی وی یا کمزوري اختیار کړی وی چې زه څه شی یم پرېږده وم مړه نو تر اوسه پورې به ژوندی وو خو دا قبر ته چې زر لاړو او دې ځمکې چې زر راخ کو نو د نرتوب په وجه باندې دا مونږ ته زمونږ په دې کتابونو کې لیکل شي که نه چې گیدڑ کی سو سالہ زندگی سے گیدڑ کی سو سالہ زندگی سے شیر کی ایک دن کی زندگی یہ بہتر ہے زما عزت مندو دا ڈیر اللہ دی خبر ادا دا عرب چو عرب ہم دا پختنو پشان معاشرہ وا او دا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نمخ کے بہاگی ہم زمان پشان سنگ چی پختانا شیر خان نمک دی او محمد شیر دی او دا غرنگے بادر شیر او شیر بادر او دا نمونک دی نو دغه د هغو نومونه هم دغسې وو مونږ چې څوک نری مونږ لکه دا زمری دی هغوی به د خپلو انسانانو نومونه د ازمرو کې ښودو د اسد دی او د اسامه دی دا د ازمرو قسمونه دي او چې چا به ډېر تبایي کوله او چا به ډېر وینې تویولې د خپلو خویندو درونو هغه به خلقو یو ډېر نر ګڼلو رسول پاک صلی الله علیه وسلم الله راولېږو او د هغو اخلاقي تعمیر یې وکړو او بیا ته تاسو کوي د خپل ملګرو نه چیرې نر تاسو څه ته وایي نر انسان څوک ګڼلی کیږي نو صحابه ورته وی چې څوک ډېر مرګونه کوي ډېر زورووري وال ټکول کوي هغه نر دی نو رسول پاک صلی الله علیه وسلم ته وفرمایل چې نه
نر هغه انسان دی چې دل غوسه ورشي او خپل غوسه د خپل تیر کی دی غوسه د کنزلو په شکل کې د سپېړې په شکل کې د سوک په شکل کې د لخت په شکل کې د لوړ په شکل کې او د چړې په شکل کې د خنجر په شکل کې او د ټوپک په شکل کې پچا باندې ونه باسي بلکې دا ټول غوسه د تیر کی برداشت کی نر هم دا دی قران کې ورته وي ول کاظمین الغیظ سوک چې خپل غوسه سکی په خپل والعافين عن الناس سوق چې خلق معاف کوي د ته خلق نقصان پیښي د زړه خلق ازاري د له خلق دوک او تکلیف ور کوي او د ویزه ما معاف کړي الله فرمایي دا خلق چې نران دا خلق دي دا محسنين دي دا احسان کوون کی دي دا نام چې چا د تبد وقتل او چا د تکنزل وکړو بس تاسو کې ټوپک راواله او دز مړ کې چې مړ دې کو نو پخپلم بیا تختې او ستا په خاندان باندې بیا کم جون تیریږي کم زنانه وو چې د کوره بار قدم نه یخه هغه بیا د وکیلانو سره څنګه په څنګه ناستې په دفترونو کې هغه ریبانانه په تاڼو کې په کچرو کې د پولیسو سره دا غوي اوګي لګي په جیلونو کې منتونه کوي چې مونږه د خپل نارینه سره ملاقات کوو دغه نرتوب وي نو دا نرتوب دی نرتوب هغه دی چې کوم ژوند چې تاله الله درکړی دی ته دی طبعي ته ورتېر کې او بل ته فایده ورکې ستا چې کوم روړ دی ته هغه ته خیر ورسوې دا نه چې ته هغه او د هغه سر چې دی هغه د ګټې د لاندې کې مړې کې دا نرتوب نه دی نو غني خان وایي چې ای غني نر غني او خر غني دواړه برابر غنی سوک چې هم وای چې را دا پلانې سره نر دی نو دا نر نه دی دا خر دی کوچره په دې کې لګو ما قلوې نو دبا بل او یا خپل رور نه وشتو ځکه چې دا هو عقل له انسان ته وای چې هو کو دې دې مړ کو نو د دنم خزا بچی پاتې کیږي د دبم سوکي هغه بیا تا وجنی بیا قانون دی تانه ته بځې عدالت ته بځې جیل ته بځې پانس کېږي با او ستا اولاد هغه با داغه یعنی دا سوک چې د مړ کو داغه اولاد به هم د پلار نه محروم کو هغه هم مړ شو بچی یتیمانان شو او ته ژوندې جیل ته لاړې بچی د یتیمانان شو نو دا کار چا وکړو دا د نرتوب وکړو دا نرتوب دی او خرتوب دی زما عزتمندو غنی خان غواړي چې پښتون قام دی یو داسې قام شي هغه څنګه چې رسول پاک صلی الله علیه وسلم د صحابو تربیت کړو او هغه بخپل غوسه پخپل اسکلا او هغه خلق لا امن ور کړو د هغه خپل ذاتی سره غرض نه و د چانه به ذاتی انتقام نه غستو چې د قشان پښتون قانون جوړ شو دا مونږ ته چې نور قانون وای کنه چې یاره به پټان بڑی بہادر قوم ہے او بیا مونږه سړک منځ ته وردانګو ځان هم وجنو بلم وجنو نو دا بهادری نه ده دا بیوقفی ده بهادر قوم هغه دی او بهادر سړی هغه دی د چا زنانه هغه چې په پرده کې پاتې شي او د چا ماشومان هغه چې داسې تربیت حاصل کړي چې د دنیا او د معاشرې بهترین انسانان وخیږي زما عزتمندو کچره دا خبر ستاسو خوښ شوی نور ته ورسوي او دغه نرتوب کم ته چې غنی خان خرتوب وای دغه پریدو او صحیح سړیتوب شروع کو کم ته چې رسول پاک صلی الله علیه وسلم سړیتوب ویلې کم خبره ته چې رسول پاک صلی الله علیه وسلم نرتوب ویلې هم هغه اصول مونږ اختیار کو الله مو خوشاله کړي.